ذلك إنا لله وإنا إليه راجعون. الله ده وسام زنا ورده ده قرآن بدل كده كي نبي نبي خبري رأو فاز موت ده تي بدل كده بدله ولا جي سام بدل كي الله تي بدل كده ده هو مزمار وسيلة نكي كي ده وليه ركعت خبره ده خطي كبدل ولا شو تي بدل كده كان ده قرآن دير ود سيفيري كي بدل كده بدل كده ده بأك ورزي نبي رأنا غي مسجد ده بس ختم لارد الله ورك خبره دانا چيو خدا رقم خلق بي او بس دي سره سره النبي صلى الله عليه وسلم لعنت ولا على رسول الله صلى الله عليه وسلم الراشي والمرتشي دار شوت وركون كي واخستون كي تو بدي ملكون كشتاب خلق بي خبر ندي دلتا هو په عصري شکل باندې ډېر بیر غټ غټ رشوتونه روان دي اما په افغانستان کې غوړ څوک خپل حد پوري او خپل اندازي پوري رشوت تخلي مامور ځانته یو حد لري مدیر صاحب ځانته حد لري رئیس ځانته حد لري ټایم مکمل هغه ورته جوړ دی بس لیست او حساب ورته شوی دی چې وزیر قیمت څومره دی او دی سیکرټری څومره دی او امر چې لیکي هغه به څومره کوي کاتب به څومره اخلي بس دا سلسله ده مکمل تجارت روان دی نو ناروی د ټولو نه په اروپا کې اول لیست کې راغلی د رشوت ورکول دا مسله ده په رشوت کې ټول دی پکې ډنمارک او بعضي ملکونه پکې کم راغلي وو خو لیکن دا پکې ښه زیات دی نوې صاحب د رشوت کې چې اوس په افغانستان پاکستان کې یاشته دي څوک هېڅ لار دې مشه چاته پیسې ورنه کړي نو دا کې دا څه دی ډېره ښه خبره دې وکړه یو ځای کې مجبور شوې نور دې بله چاره نشته ستا د دې نه بغیر بله چاره کېږي نه نو چې ورې کې بیا په دې کې ته ماخوذ لې انشاءالله ځکه ته نور مجبوره شوی یې اما دا چې ستا په بل ترتیب باندې کار کېږي نو رشوت په نه ورکوي اوس یو ځای ته لاړ یوې ادارې ته تا ته کار نه کوي ستا د خپلې ځمکې شرعي قواله تېری تا ته نه تېری قباله نه درکوي اوس مجبور یې تا نه پیسې غواړي نو ته مجبور یې دا به ورکوي په دې پاکستان کې چې موږ لاړ شو کله چې دا ویزه نه وي کې نو بیا مجبور یې ځان به سپیشل برانچ کې هلته رجسټر کوي زه خو ګرچې نه یو ځلې لاړم نو ماته وایي جی دا فورمی چې کوم دي دې څه قیمت دی ورته ویلې چې هلکه دوه روپۍ م نه در کوم ښه ځکه دا رشوت دی او دا شریعت کې ناروا دی نه جي قسم دی دا صرف دې کاغذو پیسې که چې تاسو موږ ته لږ راکې نو مطلب څومره بې شرمه قوم استی یعنې فکر وکړه اصلا بیا چې دې راجسټر کوي بیا به درته ووایي چې اوس به تا سره سړی لېږم او پلانی به کوم نو پنځوسو روپو لپاره یا سلو روپو لپاره به تا دومره وزوړی چې پنځه سوه به در باندې مصرف کړي بیا جنجال در سره کوي نو چې کله داسې حالت ته یو خبره رسیږي یا مثال په ډول ته لاړ شي ویزه نه درکوي هلته مجبور یما اجنټان دي هلته جوړ دي ته چې راسن ورځې بس ډېرې ورځې به در باندې تېرې امکان لري چې پاسپورټ دې ورک شي امکان لري ډېر مشکلات درته جوړ کړي نو بس هغې لپاره دا ده چې هملته ورشي ویزې لپاره دوه درې زره کلدارې ورکړي او یو ویزه ورته واخلي او پنځه څلوېښت ورځې یا یو میاشت یا کمو زیاته نو دا هغه انتها د مجبوریت دی په دې کې چې سړی چاته یو څه پیسې ورکړي نو انشاءالله چې الله جل تزمتو به په دې کې نه ماخوذ کړي لیکن دا په دې وجه باندې اوس دا رشوت ورکوي چې یاره خو راځه هغه سړی دی هغه رشوت اخلي دی هغه عادت کړی دی بس خپل ټول ناروا او روا کارونه ټول په هغه باندې په پیسو کوي یو کس راغلی او ماته زه کابل کې چې وم وزارت سیاتیامه کې نو داسې بادامې راوړي دي ممیزې راوړي دي پستې راوړې ده نور نخوتې راوړي دي چې راغې غټ هغه په لاس کې ده دا سړی غټ تاجر وو نو مالې چې څنګه راغلی دا د څه دي خو چې صاحب تاسو خو نوي دلته مقرر شوي یاستئ او دلته خو دماغي کار ډېر زیات دی نو بادامو ته ضرورت دی او پستې ته ضرورت دی چې داس به اترز وي له کوم ځای نه راپیدا شو دومره مهربانه چې ما ته اوس بادام او کشمش راکوي دا اوس ته ګوره نو چې ما ورته ویل ته خو دا وړه مالې ډېر غریب خلک دي دې باندې مالې پنځه شپږ بوجې وړه کېږي هغو ته به دې ورکړي وه دا دې وړه وزه نو چې کله مې هغه مدیر دی هغه را وغوښته د تهیو تدارکاتو نو هغه نه مې پوښتنه وکړه مال دا سړی څه کاره ووایي صاحب د ده حواله دلته بنده ده او دا همېشه هر کله چې هر څوک راغلی هغه ته بس ده داسې بادامونه او پستې او پیسې او هر څه ورکړي دي نو په دې ترتیب باندې نو چې کوم سړی اخلي او کمی ورکی دواړه او دریم
والرائش هغه سړی چې واسطه ده د دوو خلکو ترمنځ، لکه زه به م جوړ کړم، ته راځه پیسې مېسې راکړه راشه، ته راځه زه به م منځ کې جوړ کړم. نو دی بیا په منځ کې یو څو روپۍ ځان ته واخلي، دې ته رائش وایي، الواسطه بین الراشي والمرتشي، دې ته وایي رائش. نو دې سړي باندې م لعنت ویلی دی الله جل تزمتو پیلا رسول الله صلی الله علیه وسلم. سوال را راست دا د خرڅون کمنسکي مثلا اوس یو سړی دی شي خرڅي مال خرڅي او دا دریم ګړی وای چې زه به م جوړ کړم او دم دم پکې م سپېسې کمیشن کار دلال هم دا دلالان جوړ ته وایي که نه دا دې وجې ده دا سمه خبر نه ده دا به نه کوي په اسلام کې داسې دی دوه کسه چې ته جوړی نو د مقصد لپاره به یې نه جوړی دا به داسې جوړ کړي چې خیرخواهي به د دواړو پکې او سړی باید په خپل وګرې دا شی دی زه یو څه په دراکم کې یو څه په هغه باندې اوس موږ او ستاسو ملګري دي یو شی اخلي یا بلې په بل خرڅې زه ته خبره پکې وکړه لکه په څو باندې ورکړو نو هغه دا مقصد نه وي چې دا یو زیاتې واخلي او هغه کمې واخلي نه مقصد دا دی چې دواړه جوړ شي دواړو ته هغوی او دواړو کار روان شي نو دا جایز ده ښه خبره ده ثواب هم پکې دی او دا چې خپل سترګې پټې کړې چې ودرېږه یو سل بدن اخلم او یو سل بدن اخلم دوی څه شي سل روپۍ دې واخیستې صرف دوه خبرې دې کړې دوه سوه دې واخیستې دا منه دی په اسلام کې دا دلالي به نه کوي دا ناروا ده مال زه درته خرڅومه دا مال زه هغه کومه درسته ده مال تا ته ووایي چې د دغې مال قیمت دومره دی دې نه اوچت چې تا په هر څه باندې خرڅ کړه هغه ستا دا بېله خبره ده او یو چاسې وایي چې راځئ زه به م جوړ کړم ته به م دومره پیسې راکړې ده ته م ووایي چې ستا تا لپاره به دا شی په ښه بیه واخلم هغه ته به یې وایي چې هلکه غم مه کوه دا به په ښه بیه درته خرڅ کړم نو په منځ کې دواړو نه پیسې واخلي دا حرام دي دواړه یې غولولي دي دا پیسې د ته منه دي دا به مسلمان داسې نه کوي دا جایز نه ده الله جل تزمتو دی منگا و تاسو طولو تا دی عمل کولو توفیق نصیب کی زکا لعنت او دی لعنت لأسباب و نزان ساتنا دا پا هر مسلمان بان فرض دا هر مسلمان باید کوشش وکړي چې ځان دی دسی اسباب و نا او ساتی چی پا آغی که دی محمد و رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دی مبارک کی خلینا چی اگه کما خبر او کما کم حکم صادر شوی دی آغی لاندی رانشی و یو سره به عام وی لعنت دی الله په لعنت شي نو الله به په نه لعنت کوي اما چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وی الله وی چې دا لعنت دی نو بیا په لعنت کې هیڅ هم نه پاتې کیږي نو دا اسباب دی لعنت او دینه باید سره ځان پوساتي حتی الوسب کوشش وکي چې دې مسائل خو ته ورنږدې نشي ان شاء الله الله به دنیا او اخرت دواړه داسې انسان خسته کې اقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.